خاندان مونږ یو څو ورځې بعد اگزام دی او د هغې دپاره اوس فلحال مونږ نه نقل نه اخلو ګورې د هغه اخلو زله ستړي له بوډوسټیټ بعض د سر مو لیکچرې راخیستي دي او هغه یې ماته لیکچرې واپس کړې اوس د بوډوسټیټ جاري دی او هغه لیکچرې به راوړو خاندان مونږ اوس نیمه لار تقریبا پیدل بای فیټ سو والا او اوس نور هم روان یو ولې روان یو اوس ګاډي کول نه دی गाडी की इसे कनु जो कना जी मुंग खर्चड़े रख ला दी आजम शी रोड़े ले रहा हूँ खड़ा आधा अबे इस लमुंग ने बस्ता आगस्ता हमारी मानो बस्ता रा लेडीज पढ़ते रह बस्ता रेरे रह बस्ता आगस्ता उसने ताता ता से ला चोल ला अरे जिना को बस्ते मजा ले मुआगस्ता مازه له مو سره کولی بستر خراب دی یار کولی بستر خبر ڈسکاؤنٹ یو غسه چا بستی پکاری ما تر رابطه اوه سر رابطه وګه پخ ڈسکاؤنٹ باندې پتا اوسه میلاو ها مهرباني ها دا مونږ راو تو ما زی ګری اٹین نه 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 پس دا ما شوم راغلې او ما شوم ته چرته دی ما دوا دې کتا ها دیماد وادری گرمی دا چنو تا منگل بجلی نشتا نو دگا خبر ابم صحیح نہیں موجود نہیں راضی نہ او من ڈیر مسلی من دا دغه خبر سم وایسته د سوی مورز دا کله یو چلی کله بل چلی بجلی نه خانو بس مونگا واپس شو دے دینا اڈایا په ګنټه کې هدا مونه لام بل هغه خبر وبدي چې هغه بجوان کې نه ویلې دلې یو ما تر خبرې ته په دې څنګه راپور به دي ولی په تاسو یو ختابه کې نږدې کوم ګناګار یو یو سل بیا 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 زابل عمر روان یو سل بیا وایا کې دې چې هغه باندې راکی ها دا مونږ راو خاطر نن سم ډېر ستړی شم شي دا وله دغه خبره تاسو یو خوم شو اهلا مله ما تعدی و تعدی لاس دې سره علامه